مؤمن صداقت جا قوم نورالي ممشر دي جا بمعروف بي مشت صلاة فلاس راكرا صلاة فلاس راكرا مجد وطن سووتلو چاپرالا مجيكي عبدالقدر نميزم دا نورالي ترامر لاني شبكة معروف ده او دا خلق جنجالو نمرا بكوز امنیتی ځواکونه چاپراله مجیګر مینه زر محمد ته شبکه می صداقت ته موږ د تنګیا د حوزې مسؤلیت زموږ په غاړو د مشر نومې نورعلي دی او په څلور نفرو موږ یوه مخابرات درلوده په جوړو کې مو پټه کړه دولت پر ضد باندې جنګېدلو چاپراله مجیګر کړو.